الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. زماري رخوغو عزت مندو، حماس چه کم حمله پا اسرائيل بانده کرده دا تروس پوری پا دغ جنگ کی دا اسرائيل خنزيران تقریبا دیار تا سوا دا مردار شوه دی. دیره دا خوشحالی خبره دا، خو دا دی جنگ د ابتدا سره زما په زړه کې او دغه شان کیدی شي د نورو مسلمانانو په زړونو کې هم دا خدشه راغلی وي چې دا اسرائیل چې ډیر بدبخته او ظالم قوم دی، دوی دا پروګرام جوړ کړي چې موږ به دا غزه کم مسلمانان دي دا به انتهایی زیات تنګ چې دی موږ تنګ کړو، دوی به مجبور شي او دوی به په موږ باندې حمله وکړي. ځکه که تاسو د هغه حملې هغه ابتدایي نتایج وګورئ او ابتدایي سلسله د هغې وګورئ، نو د اسرائیلو او د امریکې ټول انټلیجنس هغه دغه ځای کې بالکل ناکام شوي دي او فلسطینیان مجاهدین هلته وروړېدلي دي. نو خدشه دغه وه چې یاره دوی به موږ تنګ کړو، دوی به په موږ باندې حمله وکړي، د هغه حمله په جواب کې به بیا مونږه په هغې باندې بمباری وکړو، نقصان به ورله وکړو، او د هغې نه پس به بیا زمینی حمله وکړو چې لکه څنګه نن هغې 3 لکه ریزرو فوج دا بارډر ته راجوخ کړی دی او 24 ګنټې یې فلسطین له ورکړي دي غزه له، چې تاسو په 24 ګنټې کې غزه خالی کړي. نو دوی دا پروګرام زما خدشه ده او داسې به د نورو مسلمانانو هم زړه کې وي. نو هغې دا وي چې یاره دوی په موږ حمله وکړي، د هغه حملې په جواب کې به مونږه دوی باندې حمله وکړو، نو د دې نه به دا غزه موږ مکمل طور باندې خپل لاسته راواچو چې دغه ساحلي علاقو کې د فلسطین سره دکه یو غزه پاتې شوې ده او دا د حماس چې کم جهادي تنظیم دی د هغې یو ګړ دی، یو مرکز دی، یو سنټر دی. نو دا چې کله موږ په خپل لاس کې واخلو، نو بیا نور فلسطین چې کم برای نام پاتې دی، نو د هغې اغشتل موږ ته انتهایي اسان دي. خو د دې طرف نه رکاوټ ډیر زیات دی، مزاحمت ډیر زیات دی د غزه د طرف نه. نو دوی داسې قسم پروګرام جوړ کړي چې یاره دوی په موږ حمله وکړي، موږ ته یو جواز ملو شي چې لومبه شروع هغې کړې ده، نو موږ به په هغې باندې حمله وکړو، هغې به بالکل ختم کړو او دغه نور فلسطین دا غزه به واخلو، او د نور فلسطین ته به هم موږ بډې ووهو او ختمولو کې او په قبضه کولو کې به موږ ته اسانتیا راشي. نو دا زما یو خدشه وه که موږ مسلمانان اسلامي ملکونه او خاص کر د ګاونډي ملکونه چې کم څلور دي، شام او اردن او لبنان او مصر، که په دې ټایم کې دی د خپل فلسطین د دغه غزه د مسلمانانو مرسته وکړله، داسې ښکاره طور دی بالکل نه، په خفیه طور باندې که دی چرې د دغه فلسطینیانو مجاهدینو مرسته وکړله او دا غزه د یهودو لاسته د تلو نه دی منع کړله، نو دی لبا سنا سا موده ملو شي، سا وخت به دی تم د امن ملو شي دغه څلورو ملکونو ته. خو ګوری که دا غزه د دغه یهودیانو لاسته لاړله، نو بیا د شام، اردن او دغه شان مصر او لبنان دی دا توقع نه کی چې موږ به په امن باندې کینو، اگر چې په دغه څلورو واړو ملکونو باندې د اسرائیلو پټوان ناستی او د اسرائیلو د اثر لاندې دي، عوام نه پرېږدي چې یاره دی لړ شي او د خپلو فلسطینیانو مسلمانانو رونو امداد وکړي، او دغه یهودیان عمر لا سازشونه کړي دي، او دغه یهودیان چته او دغه عیسایان چته د مسلمان دوست نشي کیدی، نو دغه خلک چې د دې حکمرانان دي او د هغې په آشیرباد باندې دي ناستې په دغه ځایونه کې او خپل عوام د ملکونو دا کنټرول کړي، نو سبا به دی بیا دغه شان راښکلی شي په لارو کې که چېرې دی د خپلو فلسطینیانو رونو امداد ونه کړو. نو که دی خپل عیاشۍ غواړي چې یاره زمونږ دا عیاشۍ دی او زمونږ دا بادشاهۍ دی دا دوام ونیسي او مونږ د دغه کشان په دغه عوامو باندې خپل حکومتونه کوو، نو دوی به د فلسطینیانو لاسونه مضبوطي که چېرې غزه د لاس نه ووتله، نو دغه څلور ګاونډي ملکونه به ړومبې د هغې په لاس کې ځي، او که هغې په لاس کې لا نړل نو دومره نقصان به ورله ورکړي چې برای نام به پاتې کیږي، شام به برای نام وي، اردن به چې کم دی برای نام وي، مصر به برای نام وي، لبنان به برای نام وي. او که چېرې بیا په دغه خبره کې دی کامیاب شو، دغه علاقې دی یا خو بالکل قبضه کړې دی او یا مکمل کنټرول د هغې د عوامو باندې هم راغی، نو بیا به نورې دنیا ته هم اول عربو او بیا نورې ټولې دنیا ته به انتهایی د نقصان او د خطرې مسله پیدا کیږي.
نو په دې وجہ پکار دادی چې دغه اسلامی ملکونه د گاونډي ملکونه چې څومره دي دی د فلسطین ملاتړ جوړ شي او فلسطینیان مضبوط کی چې دا غزا د اسرائیل په لاس کې لړ نشي او الله تعالی زمونږ د خدشه چې څومره دي خدشات دا غلطی ثابت کی او اونشي داسي فلسطینیان مضبوط کی الله تعالی او په دغه ځای کلک پاتې شي نو مونږ له هم پکار دي چې دغه مسلمانانو د پاره مونږ د زلنه دعاګانې غواړو خپل اعمال درست کو توبه وباسو استغفار کو او ځان د ګناهونو نه اوساتو او د اخلاص سره مونږ د خپلو فلسطینیانو مسلمانانو د رونو د پاره چې کم دنو دعاګانې غواړو نو الله تعالی به د خیر فیصلې وکړي او الله تعالی به اسرائیل چې کم دی دا به نیست او نابود کیا وما علینا الا البلاغ المبین.